میرا ټی وی چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشي وخت مو په خیر د دې سات خبرونو ته خراغ لاست د کرکټ آسیا جام سیالي د شپږو لوبډلو په ګډون سبا پیلېږي چې لومړی سیالي به د افغانستان او سریلانکا ترمنځ وشي د آسیا جام د سیالي په متحده عربي اماراتو کې کیږي په دغو سیالیو کې شپږو لوبډلې لوبېږي چې په الف ګروپ کې هندوستان پاکستان او هانګ کانګ دغه راز په بي ګروپ کې بیا افغانستان بنګلاديش او سریلانکا شامل دي اشرف غنی وايي افغانستان په وروستیو کې د سترو قدرتونو د نیابتي جګړې په ډګر بدل شوی او د افغانستان وروستی ولسمشر محمد اشرف غنی وايي افغانستان په وروستیو کلونو کې د سترو قدرتونو لکه امریکا روسي ایران او نورو ترمنځ د نیابتي جګړې په ډګر بدل شوی و ښاغلی غنی له بی بی ایس تلویزیون سره په امریکا کې ویلي طالبان د اوږدې مودې لپاره یوازې د ګاونډیو هیوادونو د پناه ځایونو او ملاتړ له امله وتوانېدل فعالیت وکړي دوهم افغانستان د امریکا او نږدې هر بل لوی قدرت له روسیې نیولو تر ایران او نورو پورې د نیابتي جګړې په ډګر بدل شوی و غنی وویل موږ ته ډاډ راکړل شو چې اوربند به وشي هغه وویل دوی د ډاډ ورکولو غلط سیستم درلود موږ ته ډاډ راکړل شو چې اوربند به وشي او د راتلونکي حکومت په اړه سیاسي خبرې به د تړون یوه نه بېلیدونکې برخه وي خو داسې کوم څه ونه شول د خیبر پښتونخوا ځینو سیمو کې د سیلابونو له کبله بیړنی حالت اعلان شوی د خیبر پښتونخوا په سوات چارسده او نوخار کې د سختو سیلابونو له کبله بیړنی حالت اعلان شوی دی او ځایي خلکو ته سپارښتنه شوې ده چې د سیلابونو له خطر سره مخ سیمې پرېږدي د خیبر پښتونخوا ایالتي حکومت ویلي چې دا حالت به د اګست تر دېرشمې دوام کوي او همداراز یې سیلاب ځپلو سیمو ته د مرستو رسولو امر کړی دی د پاکستان حکومت وایي روان سیلابونو 33 میلیونه پاکستانیانو ته زیان اړولی چارواکو د دریای کابل پر غاړه له پرتو خلکو غوښتي چې له سیمې ووځي او ویلي دي چې هغوی به خوندي سیمو ته ولېږدوي د سیمه ییزو رسنیو د رپورټونو پر بنسټ سیلابونو په مینګور کې ځینې هوټلونه او رستورانټونه هم له ځان سره وړي اوس هلته له دې سیمې سره نښلیدونکې لارې د ټرافیکو پر مخ تړل شوي دي همداراز خلکو ته خبرداری ورکړل شوی دی چې په سوات سیند کې د اوبو کچه په لویېدو ده نو ځکه له هغوی هم غوښتل شوي چې له دې سیمې لرې شي توماس نیکولسن وایي د افغانستان جنو د ښوونځیو بیا پرانستل لومړۍ درجه غوښتنه ده د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي توماس نیکولسن پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې دوی له شپږم ټولګي پورته د افغان جنو د ښوونځیو بیا پرانستلو په اړه ډېرې خبرې کړي خو افغانستان کې نور داسې مسایل هم شته چې باید پرې خبرې وشي د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي ویلي چې د نجونو ښوونځیو بیا پرانستل د دوی لومړیتوب او له لومړۍ درجې غوښتنو څخه دی توماس نیکولسن هم دا راز ټینګار کړی که د اسلامي عمارت سرپرست حکومت دا کار ونه کړي نور حقوق به هم رعایت نه شي څه د باندې یو کال وړاندې هغه مهال چې اسلامي عمارت بیا واک ترلاسه کړ هیواد کې له شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځي تړل شوي دي د ډنډ پټان پښتونخوا لار بیرته د سوداګرو او مسافرو پر مخ خلاصه شوه د پکتیا د ډنډ پټان پښتونخوا لار له یوې میاشتې بندېدو وروسته نن د سوداګرو او مسافرو پر مخ خلاصه شوه دغه سوداګریزه لار میاشت مخکې له هغو وروسته وتړل شوه چې د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ شخړه وشوه او د ډزو په ترڅ کې دوه افغانان ووژل شول د پکتیا د ډنډ پټان ولسوال مولوي ناظم وویل چې مقابل لوري ژمنه کړې چې هغه څه به بیا نه تکرارېږي چې له امله یې دغه لار تړل شوې وه بلکې دواړه لوري به له یو بل سره همکاري کوي دی وایي په سوداګریزو توکو بار هغه موټرونه چې دواړو غاړو ته بند پاتې وه خپل مسیر ته د روانېدو په حال کې دي دده هم وویل هغه ناروغان چې د درملنې لپاره پښتونخوا ته تلل د پخوا په څیر په عادي ډول تګ راتګ کولی شي سوداګر د دې سوداګریزې لارې په خلاصون خوښۍ ښیي او وایي د لارې بندېدو د دوی په کاروبار بد اغېز کړی و امریکا وایي د طالبانو له واکمنۍ سره د افغانانو د تخلیې پروسه پیچلې شوې ده د امریکا دفاع وزارت وایي له هغې وروسته چې طالبان په ټول افغانستان واکمن شوي د افغانانو د تخلیې پروسه پیچلې شوې ده د دغه وزارت چارواکو تیره ورځ ناوخته د خبریالانو یوې غونډې ته ویلي چې اوس باید د دې پروسې د چټکۍ لپاره په نورو بدیلو انتخابونو کار وشي خو له بلې خوا بیا یو شمېر هغه افغانان چې په افغانستان کې له امریکایانو سره کار کړی د ژوند له سختو شکایت کوي د کال په تیریدو سره لا هم یو شمیر هغه افغانان چې د بهرنیانو په ځانګړي ډول امریکایانو سره یې کار کړی په افغانستان کې پاتې او له ګواښونو ډک ژوند پر مخ وړي یو کس چې نه غواړي نوم یې په راپور کې واخیستل چې له ازادي راډیو سره په خبرو کې وویل
هغه افغانان چې غواړي افغانستان پریږدي او د امریکا د بشري او ځانګړي کډوالۍ ویزو غوښتونکي دي له سخت حالت سره مخ دي. د هغه په خبره د امنیتي ستونزو تر څنګ اقتصادي ستونزې یې ژوند له سختو کړاوونو سره مخ کړی دی. د هیواد په اتو ولایتونو کې لوی پروژې پلي کیږي. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې سازمان وایي چې د افغانستان په اتو ولایتونو کې به یو شمېر پروژې پلي کړي. یادې ادارې دې ویلامې په خبرولو سره ویلي چې د دې پروژو لپاره د امریکا $30 میلیونه بشري مرستې ځانګړې شوي دي. د اعلامې له مخې دغه پروژې به په پروان، نورستان، بدخشان، جوزجان، پکتیکا، د کندي او غور ولایتونو کې د خلکو د اقتصادي وضعیت د ښه والي په هدف پلی شي. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې سازمان زیاته کړه چې د دغو پروژو تطبیق به د یادو ولایتونو د خلکو په ژوند مثبت اغیز وکړي. بریتانیا راتلونکي کال کې 3500 نور افغانانو ته پناه ورکوي. د بریتانیا حکومت غواړي هغه 10000 افغانان چې له کابله دې هیواد ته لیږدول شوي او د بریتانیا په هوټلونو کې استوګن دي د محصلینو لیلیو ته ولیږدوي. د بریتانیا د کورنیو چارو وزارت نن د هغو کسانو د شمیر جزئیات خپاره کړي چې یو کال مخکې پر افغانستان د اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته ایستل شوي وه. بریتانیا حکومت وایي له افغانانو سره کړو ژمنو ته ټینګ ولاړ دي. د دې معلوماتو له مخې تمه کیږي بریتانیا کې په راتلونکي کال داسې 3500 افغانان ومنل شي چې له احتمالي خطر سره مخامخ دي. تیر کال چې افغانستان کې اسلامي امارت واکمن شو، بریتانیایي چارواکو ژمنه وکړه چې د 5 کلونو موده کې به 20000 افغانان بریتانیا کې میشت کړي. هغه شمېرې چې نن خپرې شوي ښایي چې اوس هم له افغانستانه بریتانیا ته لیږدول شوي 9680 کسان په 68 هوټلونو کې په موقت ډول استوګن دي. او په روسي خبر کې راځي چې اوکراینی چارواکي وایي روسي ځواکونو دونیتسک سیمه کې بیا عملیات پیل کړي. اوکراینی پوځیانو په ورته وخت کې خبر ورکړی چې د زاپروژیا پر اټومي بټۍ د لومړي ځل لپاره په موقتي ډول برېښنا قطع شوه چې د اټومي ناورین ویره یې رامنځته کړه. د اوکراین لوی درستیز وویل د روسي ځواکونو د بریدونو تمرکز د بخموت او اودیفکا په لور دی، خو کوم ځای یې نه دی نیولی. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلینسکي پرون وویل وروسته تر دې چې روسي ځواکونو په سیمه کې ډزې وکړې، د زاپوروژیا اټومي مرکز برېښنا قطع شوه او نږدې وه چې اټومي ناورین رامنځته شي. دې اټومي مرکز 3 ساعته برېښنا نه لرله. ولسمشر زلینسکي زیاته کړه چې د روسیې جنګي الوتکو دې اټومي مرکز ته نږدې د سکرو د انرژۍ د مرکز د ایرو په ډیران کې اورونه ولګول چې د روسیې له لوري په اشغال شوي اټومي مرکز کې برېښنا قطع شوه. خو ډیزلي جنراتورونو بیرته برېښنا فعاله کړه چې د انرژۍ د اټومي مرکز د سړېدو او خوندیتوب لپاره حیاتي ده. درنو کتونکو د دې ساعت خبرونه تر همدې ځای او تر بیا نورو خبرونو خیر شاره. د خدای پامان.